پلومبنی ونډه میچ کې د افغانستان لوبډلې بنگلاديش لا په اتکم سل رنزونو باندې شکست ورکو. د افغانستان له طرفه بالران چې کوم ډیر زبردست بالنګ کو ډیر زبردست ټایم کې وکټ سویشتل په یو سل شل رنزونو باندې د بنگلاديش صرف دوه کلاډیان اوټ او په یو سل درې سل ویغ باندې د بنگلاديش ټوټل ټیم اوټ شو. داسې زبردست بالنګ په اخر کې د افغانستان بالرانو کوجی په سټارټ کې د افغانستان چې کوم فیلډینګ وو لږ کمزوره فیلډینګ وو دوه درې کیچز ډراپ شو. ما وی کې دیش د دوه درې کیچز ډراپ کول د افغانستان د پاراګران پروزی خو په اخر کې سپینرانو چې کوم وکټ سویشتل اوټسټینډینګ پرفارمنس د افغانستان له طرفې د بنگلاديش خلاف شو شو. مکمل سکور کارت سره شریک کوم د هر کلاډي په پرفارمنس باندې خبره کو. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شئ. ټونه پیله کرا شو مو سکور کارت لومبنه بیټینګ افغانستان کړه چې د افغانستان لومبنه وکټ ډیر ریزرو پرې وته خو نبی زبردست بیټینګ وکړو او یو ډیر ښه ټوټل سکور افغانستان ته په بورډ باندې ولګولو. کتا سو ګورئ ګورباز په 15 رنزونه اوټ شوی دی. صدیق الله اتل یو ویش رنزونه جوړ کړی دی. رحمت دوه رنزونه. شاهدی کپتان کیپټن اننګز کړی دی. 250 رنزونه جوړ کړی دی په اتکم سل بالونو باندې چونکه سټرایک ریټ ډیر زیات کم خو دغه ټایم کې پریشر ډیر زیات او وکټس پریوتو. عظمت الله عمرزی په 0 اوټ شوی دی. ګلبدین په 22 رنزونو. نبی سلور د پاسه 80 رنزونه جوړ کړی. زبردست اننګز پکې نبی کړی دی. راشد خان 10 رنزونه باندې اوټ شوی دی. ننګیالی چې کم دی د اخر کې یو ښه ټوټل مطلب دا سکور کو 200 نه کم وی د افغانستان کنا. نو بیا به د بنگلاديش ټیم دومره پریشر کې نو لکه 200 نه چې برش چې 201 چې 199 وی نو پریشر به په بنگلاديش کم او چې 201 شي نو پریشر اټومیټیکلی هغه سایکالوجي چې کم دغه دی هغه انسان له ملوجي لکه سکور ولا زیات ښکاری. لکه یو سکور چې کړه 299 وی نو بیټسمنان خو دونه زیات پریشر نه لی خو چې 301 شي نو بیټسمن په ذهن باندې 300 انسان راسپاره شي. نو دغه رنګ دلته هم وشو کچري د افغانستان 200 نه کم سکور کړی وي نو بیا بنگلاديش ټیم دومره پریشر کې نه راتلو کېدی شي چیس کړی وي ورپسې. خو اخر کې ننګیالی غروټي 28 رنزونه جوړ کړي ښه بیټنګ یې کړی دی. الله محمد غسنف ور په 0 فضل حق فاروقي په 0 جی. ننګیالی چې کم دی نټ اوټ پاتې شوی دی. د بنگلاديش د طرفې شروف الاسلام سلور د رنزونو باندې یو وکټ اشتري. تسکین احمد پکې خپل بالنګ کړي لس اورونو کې 350 رنزونه کن سیټ کړي دي. سلور وکټ اشتري دي. مستفیز الرحمن هم خپل بالنګ کړي لس اورونو کې 350 رنزونه او سلور وکټي. بیا ښکته سپینرانو وکټس نه دي اشتري. مهدی حسن میراج 10 اورو کې 13 وکټ یوم نه. رشاد حسین اتو اورونو کې سلور سلويخ وکټ یوم نه. محمود الله دو اورونو کې 11 دم پکې وکټ نه دي اشتري. خو بیا ورپسې په جواب کې د بنگلاديش ټوټل بیټنګ چې کم دی یو سل درې سرویخ رنزونو باندې ټوټل کلاډیان اوټ شو. د بنگلاديش او افغانستان کړي 215 شو. نو په اتکم سل رنزونو باندې افغانستان دا میچ ګټلې. بنگلاديش طرفې تنجید حسن درې رنزونه جوړ کړي. سومیا سرکار ډېر زبردست لګي او ښه طریقې سره بیټنګ کولو. دلته یو کیچ هم ډراپ شو د کیپر نه. درې درې رنزونو باندې دی اوټ شو. شانټو 9 سرویخ رنزونه دیم زبردست لګي او ښه زبردست پارټنرشپ مهدی حسن میراث سره روان کړو. مهدی حسن میراث ته هم چانس ملو شو. کیچ په سلیپ کې ډراپ شو په 1 رن باندې دی ولر دا 228 رنزونه جوړ کړی. 23 رنزونه خاطو هید هری دو یو لس بیا خاطه ټول بیټنګ فلاپ شوی دی. محمود الله دو. مستفیز اور مشفق الرحیم 1. رشاد حسین 1. تسکین 0. شرف الاسلام 1. او مستفیز الرحمن په 3 رنزونه نه ټوټ پاتې شوی دی. د افغانستان له طرفې الله محمد غزنفر حد بالینګ کړی دی. په 2 اورونو کې شپږ ویش رنزونه شپږ وکټې او یو اور میډن هم وېخ کړی دی. فضل حق فاروقي سلور اورونو کې 22. محمد نبی سلور اورونو کې 3 یو وکټه. عظمت الله عمرزی سلور اورونو کې 16 یو وکټه. ګلبدین نبی اور کړه 9 رنزونه. راشد حسین راشد خان 8 اورونو کې 28 دوه وکټه. ننګیالی پشپګ اورونو کې 16 وکټه یو مندر تر لاسو کړی جی. نو دا مکمل سکور کارډ چډم باندې ون ډے میچ افغانستان پاته کم سل رنزونو غټلو او بنگلاديش له غټ شکست ورکو. افغانستان لا په فیلډینګ باندې کار کول پکار دی. ورنه کتا سو کتل وی د بنگلاديش هم بنای وکټه پریوتی وا په 100 رنزونو باندې په 12 رنزونو باندې. دویمه وکټه بیا په 15 پیته پریوته. دریمه وکټه په یو سل شل پریوته او یو سل شل نه پس په یو سل درې سروي باندې د بنگلاديش ټوټل ټیم اوټ شو جی. لکه تقریبا په درې ویش رنزونو کې 22 درې ویش رنزونو کې د بنگلاديش اته وکټه پریوته. نو دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.